بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على احترام دي ورسي قدر من يدم كي يفضل بها هم تاس تاس خيلا ما نمزدكم كو خبل تير درسونا مووائلي وتكرار كرغو سيجي او نوي داشتا مكتم تواليني ولوي لكا سنگا جتا سيبويق ازدكم كو مزموم بها هم فيزيك دا داس انوان مو هم زدكم كو دا طول جسم تششو دا يا هم دا طول مطلق جسم تششو تاسي هم طول مطلق جسم و پیجان دا چیز دکم کو منگا طول جسم هم مرتبه او هم تششو تاسي و پیجان لا او پا تیر لستنو کما تست تشتی و تاو ذکر وز دکم کو دا طول جسم تششو پا یوزایی داول بانده ویو تاشی دوار و یوزایی طول جسم سر داول تششو از دکم کو اخلی څومره جذبوي څومره زده کوونکو آیا څومره کې جذبوي څومره لزانه تیروي او یا هم څومره منعکس کوي دا قوانین په کوم امکان لري دغه موضوعات و په خپله ګډه سره زده کوونکو د ناحیې کې ووایو زده کوونکو دغه ما پس تاسې کولی شئ د خپل کتابونو په یوسل نهمه پاڼه کې پیدا کړئ او ما سره یو ځای تعقیب کړئ لکه څنګه چې زده کوونکو بیا هم وویلې تور جسم تششو ده تور جسم تششو زموږ نننی لوست ده وایي زده کوونکو اجسام د تودوخې په هر درجه کې چې وي په هر درجه کې زده کوونکو مرئینور یا هم مرئینور د الکترومغناطیسي څپو په بڼه خپروي مرئینور زده کوونکو د کومې څپې په اړه د الکترومغناطیسي څپې په شان باندې زده کوونکو له ځانه یې خپروي یا تاسو زده کوونکو الکترومغناطیسي څپې پوهیږئ چې څه شی دي او تاسو د خپل فزیک د دولسم ټولګي په دویم څپرکی کې دا موضوع سره آشنایي پیدا کړه نو زده کوونکو مرئینور د الکترومغناطیسي څپو په بڼه چې کله خپروي د تودوخې تششع په نوم یادیږي د تودوخې تششع زده کوونکو چې همدغه عملیه چې اجسام د تودوخې په هر درجه کې چې وي هر درجه کې زده کوونکو وایي له ځانه څخه مرئي نور د الکترومغناطیسي څپو په شکل باندې خپروي په نتیجه کې وایي چې د تودوخې تششو شوه یعنې تودوخې زده کوونکو منتقل شوه په کوم طریقه تششو طریقه او تاسې د تودوخې لیږد په یاد لرئ د هغو له طریقه څخه یو هم تششو طریقه وه راځئ زده کوونکو وایي څنګه چې وویل شول یا یادوري شوي زده کوونکو هر جسم د خپل سطحې څخه تل د تششوي انرژي خپروي یو جسم همیشه د خپل سطحې څخه انرژي خپروي په کوم شکل باندې تششو په شکل باندې چې همدغه تششو چې جسم یې د خپل سطحې څخه خپروي د ده شاوخوا اجسام چې دي دغه تششو چې زده کوونکو واخلي په نتیجه کې وایي دغه نور اجسام چې په شاوخوا کې د دې تششو لرونکي جسم وو او دغه تششو د ناحیه کې د سطحې څخه خپره شوه باقي نور اجسامو هم تششو خپره کړه او ویل کیږي چې نور اجسام یې په خپل شاوخوا خواکې دغه تششو پیدا کړه یا هم هغو هم همدې تششو څخه برخمن شول راځئ زده کوونکو بیا هم هر جسم د دې تششو یو برخه جذب زده کوونکو همدغه تششو چې د دې جسم د سطحې څخه خپریږي شاوخوا نور اجسام هم یو مقدار سره جذبوي دغه تششو د هغوی په برخه هم کیږي وایي نو د همدې تششو یوه برخه زده کوونکو جذبوي پاتې برخه چې پاتې کیږي زده کوونکو هغه له ځانه تیروي له ځانه تیروي زده کوونکو په نتیجه کې ټول مقدار د تششوي انرژي چې د ناحیې کې د جسم د سطحې څخه خپره شوې وه په همدې ترتیب باندې پای ته رسیږي یا هم وایي چې په دوه تقسیمه باندې کیږي یو مقدار جذب شوه یو مقدار له ځان څخه تیره کړه نو زده کوونکو په عموم ډول باندې داسې وایو تششو هغه وسیله ده زده کوونکو اصل کې یعنی د تششو په طریقه باندې یا هم دا چې جسم د خپل سطحې څخه تششو کوي منظور د تششو څخه همدغه تودوخه ده په کومه طریقه باندې دغه تششو سطحه رسیږي یا هم تششو کیږي چې تودوخه کولی شي د هغې په واسطه باندې انتقال ومومي په دې باندې زده کوونکو تاسې له پخوا څخه پوهیږئ تششو د یو هغو درې طریقو له ډلې څخه وه چې د هغې په واسطه باندې تودوخه انتقال موندله د کانویکشن زده کوونکو یا هم جریان طریقه وه کنډکشن یا هم هدایت طریقه وه دریمه طریقه چې تودوخه په اړه زده کوونکو د هغې په واسطه باندې منتقلېده هغه عبارت و تششو څخه یا رادیشن و چې مادي محیط ته ضرورت نه درلود زده کوونکو په مستقیمه لیکه د لمر د وړانګو په شان باندې خپرېده ښایي نو هغه وسیله ده چې د هغې په واسطه باندې تودوخه یا هم حرارت کولی شي منتقل شي نو زده کوونکو او هغه عمل پورې اړه لري زده کوونکو چې ذریب جذب نومیږي ذریب جذب تاسو په تېرو لوستونو کې هم وپېژندو که څه هم د ناحیې کې زه بیا هم روښانتیا اچوم پرې خو بیا هم زده کوونکو کوم عمل پورې دغه تششو اړوند ده ذریب جذب پورې دغه ذریب جذب زده کوونکو په اعلامده باندې ښودل کیږي مقدار د وارده انرژي زده کوونکو په مخرج کې د ناحیې کې او ادوه چې د ناحیې کې هغه مقدار تششو یا هم وارده انرژي چې جذب شوې ده خیر
جذب شوی تششوی انرژی پر ټول وارد انرژی باندې عبارت ده. ضریب جذب څخه ده چې په تیر لوستونو کې زده کوونکو موږ د ته اشاره وکړه. زده کوونکو دې نه کې یو عبارت او نوټ یې د همدې ضریب جذب په اړه ویلی ده او تاسو پوهېدله چې تششو د ضریب جذب پورې مربوطېږي. دې نه کې ویلي وایي د ضریب جذب په مقدار کې د صورت مقدار د مخرج له مقدار څخه کم وي، د دې لپاره کم وي چې ضریب جذب نشي کولی یو ته لیو څخه لوی اوسیږي. تاسو پوهېږئ زده کوونکو ضریب جذب وایي نشي کولی لیو څخه لوی اوسیږي. نو هر څومره چې جسم انرژي تششوی ډیره جذب کړي، یعنی صورت کې زده کوونکو هغه جذب شوې انرژي ده چې جسم کله چې انرژي وارده شوې ده مقدار مخرج کې لیکل کېږي، خو صورت کې هغه انرژي چې جذب شوې ده د جسم په واسطه باندې جذب کړې ده لامدا زده کوونکو ای لامدا یو ته نږدې کېږي. خو هیڅ کله زده کوونکو د صورت مقدار د مخرج څخه ډیر نه دی، ځکه چې بې دې صورت کې امکان لري چې د یو څخه پورته شي او موږ ضریب جذب د یو څخه پورته نه وو ویلی. راځئ زده کوونکو وایي تر ټولو ښه جذب کوونکی جسم هغه جسم ده چې ټوله ورده تشش یا هم ټوله ورده شوې انرژي جذب کړي. دغه جسم زده کوونکو ما تاسو ته کوم جسم ویلی و؟ تور مطلق جسم مې ویلی و چې یو کوچنی سوری په هغه کې په نظر کې نیسو. وروسته د دې څخه څو ځله زده کوونکو همدغه وړاندې په هغې ناحیې په هغې سوری باندې تابېږي، تابش کوي، وروسته د څو مراحلو څخه دغه ټول مقدار انرژي د تششوی خپل منځ ته منتقلوي او دغه بیرته بیرونه وباسي. او زده کوونکو وایي چې ټول مقدار تششوی انرژي دغه جذب کړه. ښایي زده کوونکو دې نه کې وایم چې تر ټولو ښه جذب کوونکی انرژي هغه جسم ده چې ټوله ورده تششو جذب کړي، یعنی صورت کې زده کوونکو دغه مقدار چې کومه وارده انرژي، یعنی ضریب جذب کې هم زده کوونکو تصور لوستل ټول مقدار وارده انرژي چې واردېږي، دې نه کې جسم وکولی شي دغه ټوله جذب کړي دغه تششوی. او هم دې ترتیب باندې ضریب جذب مساوي له یو سره شي. ضریب جذب مساوي په یو باندې شي کله چې دغه ټول مقدار وارده شوی تششو جذب کړي. هغه تور جسم زده کوونکو دې نه کې وایي کله چې دغه جسم باندې وارده تششو انرژي واردېږي دغه ټول کامل ډول باندې جذبوي او ضریب جذب مساوي له یو سره کېږي. هغه بل هیڅ کوم جسم نه ده غیر له تور جسم څخه. تور مطلق جسم موږ د ښه تششو کوونکي جسم په توګه باندې ومنو، ځکه چې په ده باندې هر مقدار چې تششوی انرژي واردېږي وروسته څو مراحل څخه کاملا ټول خپل ځان ته جذبوي او کوچنی ترین مقدار هم نه منعکس کوي. په دې ترتیب باندې تور مطلق جسم یو ښه ترین تششو کوونکی جسم ده چې ضریب د جذب مساوي د یو سره ده. نو زده کوونکو کیدای شي ډېر تور اجسام تاسو په طبیعت کې وګورئ، خو هر جسم تور مطلق جسم نه کیږي، ځکه چې زده کوونکو دې نه کې ممکن ده چې د ضریب جذب یا هم د جذب ضریب یې د مرئي څپو د اوږدوالي لپاره له یو څخه کم وي. د دې لپاره هر تور جسم ته موږ تور مطلق جسم نشو ویلی. نو قدرمن لیدونکو دا هغه موضوعات وو چې تاسو په ننني لوست کې د تور جسم تششو په اړه تاسو تشریح او توضیح شول. که څه هم تاسو تششو انتقال موندلی و یا هم د تششو په طریقه باندې د تودوخې انتقال او هم تور مطلق جسم تاسو پیژندلی و، خو بیا هم د دوی یو ځای ترکیب تاسو ته په اتمي فزیک کې بل مفهوم او لږ څه توضیحات هم زده کوونکو په کامل ډول باندې شول. نو هیله من نه تاسو ټول دغه موضوع چې په تیر لوستونو کې مو ویلي وي په اتمي فزیک کې مو تکمیل کړي وي او مکمل کړي وي. د مشکل په صورت کې خپل مشکلات کومنټونو کې ولیکئ. تر بیا ښه وخت ولرئ. الله پامان.